ما غریبه کې ستا د خلی وتی خرکار کړی دی ما غریبه کې ستا د خلی وتی خرکار کړی دی ما ستا په خوخه د خپل زړه په سر گزار کړی دی ته پرمز رمز لګیای خپل سنگار جوړوي ته پرمز رمز لګیای خپل سنگار جوړوي ما دې د خلکو سرو غرمو کې انتظار کړی دی چا مې د زړه د خوږېدو کله پروا کړې ده چا مې د زړه د خوږېدو کله پروا کړې ده هر چا د خپلو مفاداتو تل اظهار کړی دی ستا د دوو سترګو لیدو دپاره کله کله ستا د دوو سترګو لیدو دپاره کله کله کار مې نیمګړی پرېښی مونځ مې په تلوار کړی دی د کونډو روندو بیا سرو یو واسره جوړه شه د کونډو روندو بیا سرو یو واسره جوړه شه دا نصیحت راته سډیر مو د پلار کړی دی ما عنایت ته هغه لارې اوس پیغور راکوي ما عنایت ته هغه لارې اوس پیغور راکوي مونږ چې ډیره مو د تک په کومه لار کړې دی ¶¶